بسم الله الرحمن الرحیم. اکټیویټی ده او موږ ته یې په اکټیویټی کې ځینې نیمه ساختمانونه راکړي، جوړښتونه یې راکړي او درته وایي چې د دې د اتومونو په زیاتوالو سره د کاربن د اتومونو رابطې په لاندې جوړښتونو کې تکمیل کړي. نو د هایدروجن اتومونه به په ورسره یو ځای کوو په زیاتوالو سره. هایدروجن اتومونه به موږ اډ کوو او دا اړیکې به موږ څه کوو، پوره کوو. په دې اکټیویټي کې مهم خبره دا ده چې دا ستاسو په نظر کې، په فکر کې چې کاربن ټیټرا ویلنټ دی. کاربن به 4 اړیکې جوړوي. نو کاربنونه خپل منځ کې چې کومې اړیکې خو به یي، خو هغه چې کومې نه کومې پوره کېدې نه 4 یې نشو پوره کولی، د هغې په ځای به څه تاسو اضافه کوئ؟ هایدروجنز به هغې په ځای تاسو څه کوئ؟ اضافه کوئ. مثلا څوک تاته درکړي مثلا یو کمپاوند یې موږ ته راکړی، مثلا چې کاربن او کاربن او کاربن، داسې یو کمپاوند یې موږ ته راکړی، یو کاربن مثلا دلته هم شته دی، چېرته داسې یو کاربن دی ورکړی. نو غواړو چې دا موږ د هایدروجن په زیاتولو سره، د هایدروجن په اضافه کولو سره دا موږ چې کو دا پوره کړو. اوس به موږ ګورو چې کاربن څو اړیکې جوړې کړي. دې کاربن ته وګورئ، دې کاربن ته، دا کاربن چې دی یو اړیکه یې دلته جوړه کړې ده، صحیح ده. نو زه به یو اړیکه دلته ورته واچوم، یو اړیکه به دلته واچوم، یو اړیکه به دلته واچوم، صحیح شو. اوس دې کاربن ته وګورئ، دې کاربن ته ګورئ، دا ستوري مې چې پوهېږي، دې کاربن یو اړیکه دلته جوړه کړې او یو یې دلته جوړه کړې، څو پاتې شوې؟ 2 اړیکې پاتې شوې. نو زه به یو هایدروجن دلته وصل کړم، یو هایدروجن به دلته وصل کړم، د دم 4 پوره شوې. ګوره یو اړیکه یې دا شوه، یو یې دا شوه، یو یې دا شوه او یو یې دا شوه، 1 2 3 4. دې کاربن ته که موږ وګورو، دې کاربن یو اړیکه دا جوړه کړې، د ستوري مې چې په لګاو، یو یې دا جوړه کړې، یو یې دا جوړه کړې، یو یې کمه ده که نه. نو زه به یو هایدروجن دلته وصل کړم. که دې کاربن ته راشو موږ، دې کاربن ته دا یوه اړیکه یې صرف شته دی، نو یو به زه دلته ورته وصل کړم، یوه دلته، یوه دلته، صحیح ده. او بیا دا کاربن پاتې شو، دا کاربن ستوری مې چې په اوس ولګاو، نو یوه اړیکه یې جوړه کړې، نو یو به زه دلته وصل کړم، یو هایدروجن به دلته ورسره وصل کړم، یو هایدروجن دلته. نو ما سره هر یو کاربن 4 اړیکې پوره کړې او هر یو هایدروجن به یوه اړیکه پوره کړي. دا اکټیویټي دا یو سوال خلاص شو. بل سوال چې دی موږ سره هغه داسې یو کمپاوند یې جوړ کړی، داسې یو مرکب یې جوړ کړی دی او دې کې هم دا فلسفه ده چې هر یو کاربن له ته باید 4 اړیکې پوره کړي. ها که دې کاربن ته موږ وګورو، دا رنګ به زه اوس تور کړم، دې کاربن ته که وګورو، یو اړیکه یې دا جوړه کړې، یو یې دا جوړه کړې. زه به څه وکړم چې یو هایدروجن به دلته وصل کړم، یو هایدروجن به دلته وصل کړم. دې کاربن ته که موږ وګورو، دې کاربن ته یوه یې دا اړیکه جوړه کړې، یوه دا ده، نو یوه به زه دلته ورته جوړه کړم د هایدروجن سره، بله به زه دلته جوړه کړم، صحیح شو. ښه، اوس به راشو دې کاربن ته، دا یوه اړیکه خو یې دا ده او یوه یې دا جوړه کړې، زه به 2 نورې ورته جوړه کړم د هایدروجن سره. داسې هر یو واخلئ، صحیح ده. نو زه به دلته هر یو کاربن 2 اړیکې جوړې کړي، 2 سره نور هایدروجن هم څه کوي؟ وصل کوي. د هر یو کاربن به 4 اړیکې شي، د هایدروجن به 2 اړیکه شي، صحیح ده. نو د دې فارمول کوم بیا موږ لیکو، C6 دی او H12 د فارمول دی، صحیح ده. دا مو شو. او پاس مرکب فارمول چې دی که نه، څو کاربن دی؟ 1 2 3 4 5، نو 5 دی. او هایدروجنونه څو دي؟ 1 2 3 4 5 6 9 10 11 12 هایدروجنونه دي. بل یې ورکړی دی
دې ته هم ښه فکر وکړئ ښه. او پاس ټولو کې یو ګونې اړیکې وي ښه. دا مثال هم د یو ګونې دی، یو ګونې اړیکې مثال و. کاربن کاربن ترمنځ اړیکه ده، کاربن هایدروجن ترمنځ هم یو ګونې، او دلته کاربن کاربن ترمنځ اړیکه څه وه؟ یو ګونې وه. نو دلته به هم زه ولیکم یو ګونې. دې ته اوس ښه فکر وکړئ. هر یو کاربن چې دی هغه جوړی تا سره څلور اړیکې. نو دې کاربن ته که زه وګورم یوه یې جوړه کړې، دی جوړه کړې، صحیح ده. نو زه به یو هایدروجن دلته وصل کړم، بل به دلته وصل کړم او بل به دلته وصل کړم. نو دې هایدروجن دې ټولې څلور اړیکې شوې. د دې کاربن دی یوه دا اړیکه شوه، یوه یې دا شوه، یوه یې دا شوه، یوه یې دا شوه. د خو څلور پوره شي. اوس به راشو دې کاربن ته. د دې جوړې کړي دوه، یوه یې دا جوړه کړې، یوه یې دا جوړه کړې. زه به یو هایدروجن دلته وصل کړم او بل هایدروجن به دلته وصل کړم، صحیح ده. اوس به راشو دې هایدروجن ته، دې کاربن ته. دې کاربن یوه دې دلته جوړه کړې، یوه یې دلته جوړه کړې، یوه یې دلته. دې کاربن دې درې اړیکې جوړې کړي. یوازې یو هایدروجن به زه ورسره وصل کړم، ځکه څلور شي. او دا کاربن دی دوه اړیکې، یوه اړیکه یې دلته جوړه کړې، یوه اړیکه دلته، دوه. نو دوه ورسره کمې دي. نو یو هایدروجن به زه دلته ورته وصل کړم او بل هایدروجن به زه دلته ورته وصل کړم. نو د مالیکولي فارمول به څه شي؟ یو دوه درې څلور. نو دلته څلور شو. او هایدروجنونه به وشمارو، صحیح ده. یو دوه درې څلور پنځه شپږ اووه اته. هایدروجنونه پکې څه دي؟ اته دي. خو دې کې یو بل خوندوره خبره پکې دا ده چې اړیکې ما سره دلته لګې دغه دي، دا اړیکه دي یوه ګونې ده، او دا اړیکه دي د دې کاربن او د دې کاربن ترمنځ د دې اړیکه څه ده؟ یوه ګونې ده. د دې کاربن ترمنځ به د اړیکه څه دوه ګونې ده. دې کې هم یو ګونې اړیکې شته او هم پکې دوه ګونې اړیکې شته دي، صحیح ده. ټولې پکې شته، یو ګونې هم پکې شته، دوه ګونې هم پکې شته، صحیح ده. او د په مالیکولي فارموله موږ څه ولیکله؟ C4H. ښه، بل مثال یې چې ورکړی دوه درې، او په دې دریم باندې د څلور او د پنځه او د دریم چې منځ کې دی دا یو بل سره وصل دی، دا یو بل سره وصل دی، او دا یو بل سره وصل دی، او دا یو بل سره وصل دی، صحیح ده. نو فلسفه همغه ده، هر یو کاربن غواړي څلور اړیکې جوړې کړي. نو د خو یوه جوړه کړې دی کاربن، دا یوه جوړه کړې. نو زه به څه وکړم چې یو هایدروجن به دلته وصل کړم، یو بل هایدروجن دلته او بل هایدروجن دلته، څلور پوره شوي. دې کاربن دې دوه جوړې کړي، یو مې دلته وصل کړو او یو مې دلته وصل کړو. دې کاربن دې درې پوره کړي، یو هایدروجن به یوازې ورسره وصل کړم. دې کاربن دې جوړې کړي دي دوه، یوازې دوه هایدروجنونه به وصل کړم، صحیح ده که نه؟ پوهېږئ. او دې کاربن دې دا یوه اړیکه جوړه کړې، صحیح ده. نو یو درې به ورسره وصل کړو، څلور اړیکې پوره شي. ښه، دې کاربن سره هایدروجن وصلولو ضرورت نشته دی، ځکه د څلور پوره دي، یوه یې دا ده، یوه یې دا ده، یوه یې دا ده، د پوره دي. د سره هایدروجن وصلولو ضرورت نشته. د سره به زه وصل کړم یو دلته یو دلته، ځکه د یوه اړیکه جوړه کړې. او دې کاربن یوه اړیکه جوړه کړې، نو درې هایدروجنونه به سره واچوم. دې کاربن دې یوه اړیکه جوړه کړې، نو درې به سره واچوم، صحیح ده. که فارمولې لیکئ نو کاربنونو شمېر جمع کوئ، هایدروجنونو شمېر جمع کوئ، خبره خلاصه. یو دوه درې څلور پنځه شپږ اووه اته نهه، دې کې نهه کاربن دي او هایدروجن به پکې شل، صحیح ده. او ټولې اړیکې څه دي؟ یوه ګونې دي،
ټول اړیکې چې دي یو صحیح ده د یو بل اکټیویټي یو بل مثال عمل شو. ښه بل چې دی موږ سره سی څلور داسې دي او بیا ټریپل بانډ دی او دلته یو کاربن صحیح ده. خو تیار موږ ته خو چې درې اړیکې سره نورې جوړې کړه. اوکې نو زه به څه وکړم چې څلور اړیکې پوره شي. یو مخکې نه وه درېیمه سره نور جوړ کړي، دویم مخکې نه وي یوه مې ورسره بلم جوړه کړه. صحیح ده د ده یوه جوړه دوه جوړې درې جوړې کړي یوه مې بلم زیاته کړه. او دې کاربن ته که وګورو د درې جوړې کړي صحیح ده یوه به ورسره بلم جوړه کړم او دې کاربن سره هایدروجن وصلولو ته اړتیا نشته ځکه یوه دوه درې او یوه ده څلور یوه دا جوړه کړې دې کاربن سوری مې چې پوهېشته یو دا اړیکه جوړه کړې یوه یې دا یوه یې دا یوه دا دې کاربن سره د هایدروجن یو ځای کولو ته اړتیا نشته او دې سره به زه هایدروجن یو ځای کړم. صحیح ده نو کاربنونه به هم جمع کړي. اوکې دې کې انټرسټینګ خبره دا ده چې دا یو ګونی ده دا هم یو ګونی اړیکه ده دا هم یو ګونی ده دا هم یو ګونی ده دا یو پکې شی ده درې ګونی. درې ګونی هم پکې شته دي. نو کاربن شمېر که شمارئ نو یو دوه درې څلور پنځه شپږ کاربن دي او هایدروجنس پکې یو دوه درې څلور پنځه شپږ اووه اته نهه لس هایدروجن پکې لس دی لکه صحیح ده دې نه به تېر شو. اوکې او بل کمپاونډ یې ورکړی دی چې سی یو ګونی اړیکه دوه ګونی اړیکه ساده خبره ده لکه نو د ده یوه اړیکه یې جوړه کړې درې به ورسره وصل کړي او دې کاربن دې هلکه درې جوړې کړي یوه یې دا جوړه کړې یوه دا یوه دا نو درې جوړې کړي یو هایدروجن ورسره وصل کړو او دم درې جوړې کړي دي صحیح ده یو به ورسره وصل کړو او دې بل دې یوه جوړه کړې ده نو زه به ورسره څو وصل کړم درې وصل کړم. صحیح شو. د دې لپاره فارموله هم رایستی شي خو هم خپله څلور کاربنز دي نو اته هایدروجنز به پکې یو دوه درې څلور پنځه شپږ اووه اته. بل یو چې دی سی ټریپل بانډ هغې کې یو ګونی دوه ګونی یوه ګونی اړیکه شته ښه دا دوه ګونی ده او نو ټولې یو ګونی دي او دې کې دا درې ګونی ده. ښه اوس به څه وکړو چې هایدروجنونه د ده یو اړیکه یې جوړه کړې نو درې هایدروجنونه به سره یو ځای کړي او دې کاربن دې څلور واړه پوره دي ضرورت نشته او دې کاربن دې څلور واړه پوره دي نو هایدروجن ته اړتیا نشته او دې ته به یې پوره کړو. ښه نو څو کاربن دي څلور هایدروجن به پکې شپږ دا مشو. ښه بل یو کوېسچن چې دی هغه دا دی چې یو دا کاربن دی دا کاربن یو ګونی اړیکې سره وصل دي دا او دا بیا یو ګونی سره وصل دي او بیا یو ګونی باندې یو بل سره وصل دي نو هر یو کاربن دي دوه اړیکې جوړې کړي په کړه کې نو موږ به هر یو کاربن سره دوه دوه هایدروجنه یو ځای کړو. صحیح ده چې کار یې اسان شي او دې ته موږ سایکلوپینټان یو سی پنځه اچ لس د دوه هایدروجنز دي پنځه کاربن دي دا هایدروجن په اضافه کولو سره نو دې کې مین خبره شوه چې کاربن څلور اړیکې جوړوي
څلور اړیکې جوړي او هایدروجن صرف دی یو اړیکه جوړي. نو دا سفر کې خلاص شو. تاسو دا درس بار وګورئ انشاءالله چې کومې پوښتنې په سفر کې دي انشاءالله هغه به څه ناڅه حل شي.